Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to IMS Learners. The Khyber Pukhtunkhwa Textbook Board Peshawar English Grade First Class Studentano ya Mashumano Assalamu alaikum. Test edition based on curriculum 2020. खानन बमूंग बदी वीडियो की the English Grade First चिकम chapter number 1 time to recall the هغه चिकم دویم پارت ته هغه بوایو صحیح ده راځي چې سٹارټ وکړو دې پورې مونږه لاست ویډیو کې ویلو راځو نن به دا وایو پیج نمبر 3 ټیک شو د ګورې سوې ما سره read aloud the given letters and say their sounds. ठीक द बच्चे गोरा वही read पढ़े aloud ऊंची आवाज से the given letters दर्जे झैल अल्फाज and say their sounds और वो उसके sound आवाज है ठीक शो लांदे ما سره د alphabets را کړی دي صحیح ده د دې ټولو الفابet ځان له خپل आवाज دی صحیح ده مثلا د دې A خپل आवाज دی د دې B خپل आवाज دی د دې C خپل आवाज دی نو د دې ټولو چې دی ځان له یو خپل आवाज دی صحیح ده نو هغه به مونږه زده کوو چې دا څنګه आवाज وباسي به دې به مونږه ځان پویو ټیک ده بچي لومبه چې تاسو د الفابets دا تاسو نه اکثر خلک کوي چې الفابets ما سره سودی نو دا تاسو پیژنئ چې ما سره 26 الفابets دي صحیح ده دا څومره دي چې دا ما سره سودی دا 26 دي 26 الفابets دي ما سره ټوټل ټیک شو ګوره راځو اوس د دې الفابets دا مونږ وایو او د دې ساوند مونږ وایو چې دا څنګه ادا کوو ټیک ده ګوره لومبه دا سره ګوره یو کیپیټل A دی یو سمال دی دا شان دا یو کیپیټل بی دی او بل ورسره سمال دی او بل دا دریم وګورئ دا کیپیټل سی دی او بیا دا سمال سی دی نو دا شان دا ټول یو کیپیټل دی یو سمال دی تر زړه پورې ټیک شو راځو دې ځنه ګوره د دې ساوندز مونږه وایو ګوره دا سا आवाज ورکوي A دا ما سره A ا आवाज ورکوي A आवाज ورکوي بعضی وخت کې A ورکوي بعضی وخت کې ا بیا دې بل ته وګورئ B با بی ٹھیک شو دی بل ته وګورئ ګوره سی کا مطلب دا د سی आवाज هم ورکوي کا आवाज هم ورکوي صحیح ده بعض وخت کې سی وای بعض وخت کې کا وای بیا دی بل ته وګورئ ګوره ډی ډا ٹھیک شو دی بل ته وګورئ ای ا صحیح ده داسې आवाज ورکوي د خپل ځای کې بیا اف صحیح ده اف دی بل ته وګورئ بیا جی گا یو جی دی یو گا مطلب بعض ټایم کې جی आवाज ورکوي او بعض ټایم کې گا بیا سدي اچ ګوره هی ها هن هی ها ٹھیک شو بیا دی بل ته وګورئ ال دا شان دا بیا ورپسې څه شی دی جے جے صحیح ده بیا یې کې بیا څه دي ال ام ان نا ان ټول دا مختلف اوازونه ورکوي او پی کیوں آر اس टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड ٹھیک ده بچي دا ما سره مختلف قسمه اوازونه کوي دا الفابet ټوټل سوري 26 او دا ما سره about 44 sounds دا ما سره ادا کوي ٹھیک شو مطلب ټوټل دا ما سره تقریبا 44 ساوند راځي چې دینه جوړیږي ٹھیک ده دا ما سره د الفابets دا غي ساوند صحیح ده بچي
اوس به مونږه د دې ساوند څنګه ادا کیږي مونږ به هغه ورډز لیکو او هغسې به ادا کوو ټیک ده نو زه لیکم تاسو ورته غور سره ګورئ بچې ځان پې پوهوئ صحیح ده ها دلته ګوره زه لومبی لیکم دلته فار ایگزامپل اوس الفابېټس لیکو که نه چې د دې پروناونسیشن د دې دا به څنګه وایي څنګه به یې لیکئ ټیک ده لکه اوس لومبی لیکم چې سی ای ټي ټیک شو دا څه شو کیټ سی ای ټي کیټ ټیک شو لکه سی ای ټي ای راغلی نو کیټ اوس د بل لیکمه چې سی او ټي کاټ ګوره منځ کې او شو که نه نو سی او کو او ټي کاټ سی ای کې او ټي کیټ بیا ګوره سی او کو او ټي کاټ ټیک شو منځ کې او راغلی به د ای په شان आवाज ورکړي کاټ ټیک شو دغه شان زه بل لیکم دې پسې سی آی ټي مطلب د ای په ځای یا د او په ځای مې آی ولګول سټ یا کټ ټیک شو دواړه ویلی شي نو دا وګوره سټ بدل شو که نه اواز بدل شو ځکه چې ټکی بدل شو دا څومره ټکي دا څومره الفاظ چې دي دا څومره الفابېټ چې ماسه دي د دې خپل خپل اواز دی او د دې به دې بل باندې یو خپل اثر وي دا یو بل سره ریلیټډ وي ټیک شو یو خپل اثر پې کوي دا دې سره جنګېدلی غوندې وي ټیک ده لکه دا ټول اواز د دوی دواړو یو ځای وباسي نو دا چې ته ټکی بدلې لفظ بدلې لیټر بدلې نو دا اواز هم هغه ساوند هم بدلوي بیا ورته ګورئ دویم اگزامپل ته فار ایگزامپل زه لیکم چې ډاګ ډي او جي ډاګ ګوره منځ کې څه دی ډي او جي ډو او جي ډاګ ټیک شو که چېرته زه لیکم چې ډي ای جي ډیګ نو ګوره ای راغلی که نه نو ډیګ نو دا به تاسو ډیګ وایئ بیا یا ګوره ډي آی جي ډیګ ځکه چې آی دی نو آی به د ډیګ اواز ورکړي ډیګ لاندې به زور کوي صحیح ده ډیګ ټیک شو بچې دا شان بل اگزامپل ته وګورئ زه بل لیکم چې بي ای ټي بیټ صحیح ده بي ای ټي بیټ دې په ځای زه لیکم ګوره بي ای بی او ټي بیټ دې په ځای زه لیکم چې بي آی ټي همغه آی راغلی نو بیټ شو صحیح ده نو بیټ شو دا آی اواز لاندې کوي غوندې نو بیټ بیا دغه شان لیکم چې بي او ټي باټ صحیح شو دا باټ شو منځ کې چې او راشي د دوه ټکو منځ کې به د ای په شان اواز ورکوي نو باټ ټیک شو اواز بدلیږي را بدلیږي یو شان نه پاتې کیږي ټیک شو تاسو دغه شان بل اگزامپل ته وګورئ بچې فار ایگزامپل زه بل لیکم چې ام ای ان جی او ګوره ام ای مې او ام ای ان مین جی مینګ او مینګو ټیک شو تاسو یو ټکی تاسو هر یو کس داسې ګورئ ټکي ته او په آرام په آرام یې جوړوئ نو انشاءالله مشکل به نه یا جوړ به شي ټیک شو سوچ پې کوئ لږ ګوره ام ای مې ام ای ان مین او جی مینګ او او مینګو ټیک شو دا دغه شان جوړوئ په آرام په آرام فار ایگزامپل زه دې په ځای بیا لیکم چې ام او ان جی او ګوره د ای په ځای مې څه کړو او مې ولیکلو نو څه شو ام او مو ان مون او جی مون او او مونګو ګوره دلته مینګو راتلو او دا څه شو مونګو نو دا ټول بدلیږي ټیک شو دا ټول دا ټکي بدلیږي چې یو لیټر پکې موږ بدلو دا ټول الفاظ دا ټول ساوند بدلوي ټیک ده بچې دغه شان بل اگزامپل ته تاسو وګورئ فار ایگزامپل زه دلته لیکم چې بنانا بی ای ان ای ان ای بنانا ګورئ با نا نا با نا نا ټیک شو بنانا دې په ځای لیکم ګوره با ان او ګوره با نا نو ای په ځای او شو که نه
نو با نا نو. نو دا ټول لفظ ټول لیټرې ګډ وډ کو دا بدل کو. ټیک شو. ها یو بل اگزامپل ته وګورئ تاسو غور سره ګورئ تاسو ټول به ټکو باندې سوچ کوئ. صحیح ده. د ټکو باندې غور کوئ، دا خپل منځ کې یو بل سره تړئ او په آرام په آرام یې وایئ چې دا څنګه راځي. ټیک ده. خپله به ورو ورو زده کېږي انشاءالله. ښه ګوره دې بل ته وګورئ ان او ټي ناټ. ان او ټي منځ کې او راغلی نو دا د ای اواز ورکوي. ان او ټي ناټ. صحیح ده. ناټ. ګوره زه دا بدلوم ان او ټي ای. ټیک شو. ګوره مغه ناټ ته موږ اخره کې ای واچو نو څه شو ان او نو او ټي ای نوټ. ټیک شو. دا وختي څه وګوره ان او ټي ناټ نو ان او ټي ای نوټ. ګوره دا نوټ شو. ټیک شو بچي. دا مختلف اگزامپل دي، تاسو ټول به دی باندې غور کوئ، سوچ کوئ او دی باندې دا لفظونه دا فکری دا جوړوي. ټیک ده. ان شاء الله پارام پارام به دا یادېږي. صحیح ده. دا شان بل اگزامپل ته ګورئ. ګوره اس او یو ان ډي. ټیک شو. ګوره اس او سو، یو سو، ان ساوند، ډي ساوند. چې کله ورسره ساوند شو او چې کله ورسره بیا اس واچو نو ساوندز. صحیح ده. ساوندز. نو دا ټول فکري دغه شان جوړوي، دا ټول لفظونه جوړوي. ټیک شو بچي. بل ته ګورئ. ګوره ال او ډبل او کې. ګوره ال او لو ډبل او دی نو لو او کې دی. لوک لوک لوک. ټیک شو. لوک لوک. دا دغه شان جوړوي. بیا ورته ګورئ دی بل ته ان ا ام ای اس. ګوره ان ا نه، ام نیم، ای نیم، اس نیمز. نو دا دغه شان پارام پارام جوړوي. ټیک ده بچیا. په دې پوه شوئ کنه. دا ما سره د دې طریقه کار دی. صحیح ده. پارام پارام به تاسو به دې پوه شئ. صحیح ده. ښه اوس تاسو دې خو وګورئ. دا ما سره د دې کوم لیټرز چې راکړي وو هغه د دې مونږ الفابېټس ویل چې دا ما سره 26 دي ټوټل. ټیک ده. او دا د دې خپل خپل ساوندز دي. هغه ساوندز هم ما تاسو ته ویلي. انشاءالله تاسو ټول به په دې پوه شوي وئ. ټیک ده. دا پیج نمبر 3 انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به مونږ د دې دا کوم بله حصه چې ده هغه به وایو. ټیک ده بچې. دې سره مونږ ما له راکړئ اجازت. د الله په امان.